من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة بلا تمهید کوم موضوع چې ناظم اعلی صاحب متا ولکړی دا انسانی حقوق او اسلام هغه موضوع ته لاس چول غواړم د ټولو نه اول ستاسو ذهن کې دا خبره خوده غواړم چې نن په دنیا کې د دې موضوع دومره اهمیت دی چې د هر دین مطالعه چې کیږي هر دین چې څوک قبلول غواړي نو هغه د حقوقو په تناظر کې چې دا دین به مالا سره کوي مالا څنګه حقوق را کوي د دین هغه څوک خبر دي چې څوک په بین الاقوامي میډیا باندې په عالمي خبرونو باندې نظر ساتي نو هغه خلکو ته دا پته لګي چې نن دنیا کې د انساني حقوقو په نوم باندې خلک څومره ګمراه کیږي اگر که د اسلام دا مزاج او مذاق نه دی چې هغه چاله دعوت ورکوي د دنیوي تمې په بنیاد باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله په بیعت عقبه کې د مدینه منورې وفد سره په توره شپه کې په توره تیاره کې ملاقات کو او د هغوی سره په دې باندې عهد او معاهده وکړه چې په یو تاریخ یو معلوم تاریخ باندې به زه د مکې نه سفر شروع کوم 12 ورځو کې به مدینه منورې ته راځم کله چې دا میثاق لیکل کېدو دا میثاق وعده کېدله د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د نبی علیه الصلاة والسلام خوږ تره عباس رضی الله تعالی عنه موجود و عباس رضی الله تعالی عنه مسلمان نو خو د خپل د وینې د وجنه د خپل د نسب او د رشتې د وجنه د نبی علیه الصلاة والسلام حفاظت کو نو عباس رضی الله تعالی عنہ اهل مدینه ته وی چې دا سړی تاسو مدینه ته بوتلل غواړئ خدا انقلابی شخصیت ته دا یو عظیمه هستی ده د ټول دنیا کې انقلاب راوستل غواړي د حفاظت به تاسو څنګه کوئ نو اهل مدینه ورته وی بسلب اموالنا وقتل اشرافنا چې موږ د حفاظت هغه د خپل مالونو په لوټ کولو سره او د خپل اشرافو مشرانو په قتلېدلو سره یعنی خپل مال لوټ کېدلو ته او خپل مشرانو قتلېدلو ته تیار یو خو دی به د حفاظت وکړو البته که موږ د دین قبول کو نو وما لنا فيه موږ له به صحیح
نو نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته د دنیا شنه باغونه زمونږ د سیاسیانو په شان ونه ښودل کنه نبی علیه الصلاۃ والسلام دا ویلی شو چې زما چې کله حکومت راغی تاسو به وزیران یې پکې تاسو به گورنران یې پکې تاسو به والیان یې پکې تاسو ته به ماجب میلاویږي تاسو ته به په هغې کې فواید میلاویږي نه نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته یو خبر وکړه الجنه چې تاسو سره زه یوه معاهده کوم الجنه د دې وجه نه د اسلام مزاج دا نه دی چې چاله دعوت ورکړي هغه د مفادو په خاطر او د مفادو خلک خو د مفادو پورې ملګري هغه تاسو وینئ چې کله مفاد ختم شي نو هغه لارې جدا کوي بیا نو حقوق انساني حقوق چې نن سبا هغې ته هیومن رایټس وایي نن چې څوک بین الاقوامي دعوت ورکوي نو خلک ورته هغه طرف ته د هیومن رایټس مطالبه کوي ډاکټر ذاکر نایک په انډیا کې تقریر کو اسلام دعوت ورکو یو هندو ښځه ورپسې پاڅېده وایي مذهب کو اپنے مذهب کو اپنے پاس رکھو حقوق کی بات کرو چې خپل مذهب ځان سره کېده حقوقو خبره کوه او د اسلام خلاف چې نن پروپیګنډه کیږي هغه هم دا پروپیګنډه ده چې اسلام عاصم د حقوق نه دی اسلام محافظ د حقوق نه دی اسلام انساني حقوق سلب کوي اسلام انساني حقوق طلب کوي اسلام زنانه له حق نه ورکوي اسلام انسان له ازادي نه ورکوي اسلام کې ازادي فکر نشته اسلام کې مذهبي ازادي نشته اسلام کې بے پردګي نشته نن پروپیګنډه ټول دنیا کې ده نن چې د اسلام په نوم باندې څوک غلط تبلیغ کوي غلط طریقې سره په فلمونو باندې د اسلام تبلیغ کوي هغه فلمونه که تاسو ګورئ نو هغې کې هم د اسلام یو ډرونی نقشه ورکړې ده د اسلام یو دهشتګرده نقشه ورکړې ده چې اسلام داسې ورانۍ کوي او داسې تخریبکاري کوي د میسج فلم یو وخت کې جوړ شو او هغه وخت کې علما ته خلاف ومو هغه ټول دنیا کې چونکې بهر دنیا چې کوم ده نو د هغوی د علم انتها صرف او صرف میډیا ده د هغوی د معلوماتو انتها صرف او صرف ټي وي دی هغه خلک چې د هغوی د علم منتها د هغوی د معلوماتو انتها صرف ټي وي دی صرف او صرف میډیا ده نو هغه خلک دا خلک په میډیا باندې هغوی ته د اسلام داسې یو نقشه ښکاره کوي چې دا دهشتګر خلک دي دا وحشتناک خلک دي دې کې د حقوقو لحاظ نشته د حقوقو تحفظ نشته د حقوقو د هیومن رایټ د هغې تحفظ نشته پکې نو ټول دنیا کې د اسلام خلاف دا پروپیګنډه ده نو هغه خلک چې د اسلام مخالفین دي هغه د هغوی ذهن کې دا خبره ده چې د حقوقو آواز او نعره چې لګېدلې ده دا د انقلاب فرانس نه وروسته شروع شوې ده یا هغوی دا وایي چې کله اقوام متحده جوړه شوه په 1948 کې هغه اقوام متحده د هیومن رایټ یو چارټرز پیش کړی دی هغه اقوام متحده د حقوقو یو د هغې دپاره یو معیار مقرر کړی دی د ټولې دنیا چې څومره ممالک دي د اقوام متحده تحت هغې د هغوی نه دستخط کړی دی هغه د حقوقو چارټر هغه ما سره دا جیب کې پروت دی که د چا په کاري هغې کې چې تاسو وګورئ او بیا د اسلام حقوق خصوصا چې دا د حقوقو د اقوام متحده چارټر مخې ته کېدی او بل طرف ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم خطبه حجة الوداع مخې ته کېدی او دواړو ته وګورئ چې حقوق چا ورکړي دي د حقوقو تحفظ په کوم ځای کې دی عزتمندو
د مسلمان سره دو قسم حقوق من منو یو حقوق اللہ اور یو حقوق العباد یو پیدا کرنے والا خالق داغی حقوق یو ساتھ رہنے والا مخلوق داغی حقوق من حقوق اللہ حقوق العباد دوڑ منو قرآن کریم کے کتاسو وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا دل دا کتاسو گو رہے نلس قسم حقوق ورکی وَعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا بالوالدین احسانا دل دا اول دا اللہ حق دے اور پسی بیا حقوق العباد یو مستقل پریست دے لس قسم حقوق العباد اللہ پاک ذکر کئی دا حقوق کا قرآن تا سو گو رہے نو دا حقوق اللہ سر حقوق العباد مستقل ذکر دی ان اللہ یأمرکم بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربا و ینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی دا آیات کا دی تاسو حاصل اگو رہے چه حقوق دو قسم دی حقوق اللہ دی حقوق العباد دی حقوق اللہ بیا دو قسم دی سا اوامر دی و سمنہیات دی حقوق العباد دو قسم دی سا اوامر دی و سمنہیات دی یعنی سا کول غاڑی و سا نکول غاڑی داغی پورا خلاصہ اللہ پاک پا دی یو آیات کی جمع کردی دا دی وجہ دا سے آیات تے چا صحابی وی چا کلمہ دا آیات واوری دو صار الایمان فی قلبی راسخا وحب النبی کاملا چې د دې آیات په اورېدو سره ایمان زما په زړه کې زیل وکړ ایمان زما په زړه کې مضبوط شو د محمد صلی الله علیه وسلم هغه محبت مې زړه ته ننوتو صفي وایي چې کله دا آیات ما واورېدو نو ما وی کونو فی هذا الامر رؤوسا ولا تکونو اذنابا په دې د دین په کار کې چې دین دومره حقوق ورکوي نو تاسو سرونه شئ لکه کېږئ ما یعنی مخکې شه اعلان وکړه چې زه د اسلام خدمت کوم د حقوق الله او د حقوق العباد تحفظ کوم دا نه چې څوک بل څوک یې کوي چې زه به یې کوم نه سر شه په دې کې کونو فی هذا الامر رؤوسا ولا تکونو اذنابا بیا د مغرب سره د غیر مسلم سره د حقوقو څه معیار نشته ځکه د هغوی د حقوق معیار چې معلومین نو هغه صرف په عقل سره صرف په خپل عقل سره حالانکه لکه څنګه چې د انسان حواس ناقص دي دغه شان عقل هم ناقص دی حواس ناقص داسې دي ستا سترګه ده ته په سترګه دا معلومولی شي چې دا میز دی د دې رنګ تور دی د دې رنګ شین دی د دې نه اخوا نور ستا سترګه کار نه کوي اخوا عقل کار شروع کی چې دا بچا جوړ کړی دا بچا تراشلی دی باندې بچا میخونه لګولی دی له بچا دا صورت او دا شکل ور کړی دغه ځای پورې عقل کار کوي بیا د عقل هم خپل یو مقدار دی خپل یو لیمټس دی کله چې د عقل لیمټس ختم شي د هغې نه اخوا وحي شروع کی خبره راغونډوم داسې نه چې پرچه راباندې وکړي غرامه راله خبره مختصر کوم موضوع ډېره طویله ده او د دې زمانې اهمه ده خو د اسلام او د مغرب په حقوقو کې دا فرق دی چې مغرب حق ورکي خو چې کله دغه حق د ده د مفادو سره تصادم راشي نو هغه حق هغه بیا پریدي دغه یو مثال تاسو ته پیش کوم ما تاسو ته د اقوام متحده د حقوق چارټر د ټولې دنیا حقوق هغه په دې کې دي دې کې یو حق لیکلی کسی شخص کو جسمانی اذیت یا ظالمانہ انسانیت سوز یا ذلیل سلوک یا سزا نہیں دی جائے گی دا یو دفعه ده په 30 دفعاتو کې 5 نمبر دفعه ده لیکن کله د ګوانتانامو د جیل حالات تاسو ګورئ د ګوانتانامو د جیل حالات تاسو ګورئ د ابو غریب د جیل حالات تاسو ګورئ د عافیه صدیقه حالات تاسو ګورئ په دې خپل چارټر عمل کړی دی اول طرف ته اسلام بخاری شریف کې مشهوره قصه ده مشکات والا په هغې باندې باب مخې استشفاء او شفاعت په حدودو کې
چې یو مخزومیه زنانه غلا یې وکړه خلک جمع شو څوک به نبي علیه الصلاة والسلام ته سفارش وکړي وایي زید به سفارش وکړي رضی الله تعالی عنه نبي علیه الصلاة والسلام ته سفارش وکړو چې دا ډیره عزتمنه زنانه ده خاندانی خلک دي د دې لاس ته کټ نشي نو نبی علیه الصلاة والسلام اعلان وکړو لو سرقت فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم لقطعت يدها چې فاطمه بنت محمد صلی الله علیه وسلم هغه غلا وکړي زه د هغې هم لاس کټ کوم لقطعت يدها زه د هغې هم لاس کټ کوم د انس رضی الله تعالی عنه ترو نضر ابن انس د دوی د خاندان دغه یو خور د بلې زنانه غاښې ویستو نبی علیه الصلاة والسلام له فیصله راغله نبی علیه الصلاة والسلام وی د دې زنانه د دې ظالمې د دې غاښ به ویستی کي نظر رضی الله تعالی عنه بس جذبه شو قسم یې وخوړ وایي زما دې په الله قسم د دې زنانه غاښ به نه ویستی کیږي نبی علیہ الصلاة والسلام ورتوی چې نظر ته خو حکم د الله حد د الله دې څنګه قسم تکې بیا قدرتی طور هغه خلکو دا معاف کړه بیا نبی علیہ الصلاة والسلام فرمایل چې کله کله د الله یو بنده هغه په الله باندې قسم وکړي نو الله ابرها الله پاک هغه په خپل قسم کې بری کی دلته د قسم کړو چې د دې جذباتي قسم یې وکړو چې د دې غاښ به نوځي بس الله پاک فیصله داسې وکړه داسې حالات یې جوړ کړه چې د هغې غاښ بچ نو اسلام چې یو حق ورکړي په هغې باندې کلک ولاړي د نبی علیه الصلاة والسلام میراث په باره کې نبی علیه الصلاة والسلام ارشاد و چې نحن معاشر الانبیاء لا نرثو ولا نورث بیا چې کله نبی علیه الصلاة والسلام وفات شو د نبی علیه الصلاة والسلام لخت جگر د نبی علیه الصلاة والسلام په 7 اولاد کې یوه لور صرف ژوندی پاتې شوه فاطمة الزهرا رضی الله تعالی عنها هغه راله ابوبکر رضی الله تعالی عنه ته وی چې زما د پلار حصه زما د پلار حق د فدک حصه مونږ له راکه هغه وی چې د نبی علیه الصلاة والسلام نسب ما ته د خپل نسب نه زیات محبوب دی خو نبی علیه الصلاة والسلام قانون بیان کړی چې د پیغمبرانو میراث به نه تقسیمی خفه شوه ناراض شوه بیا خوشحاله شوه نور تفصیلی حدیث ته د بخاري د مشکلاتو نوم دی بیا د ابوبکر د عمر رضی الله تعالی عنه په وخت کې بخاري جلد ثانی کې 2 ځله حدیث دی هغې کې علی رضی الله تعالی عنه عباس رضی الله تعالی عنه راغله بیا د دې میراث مطالبه کوله عمر رضی الله تعالی عنه ورته لمبا چوړه تقریر وکړو او بیا ورته ووی چې کومه فیصله نبی علیه الصلاة والسلام کړې وه بیا ابوبکر رضی الله تعالی عنه کړې وه زما په الله قسم یې ځای نه بدلو نبی علیه الصلاة والسلام جنگ بدر روانو جنگ بدر یوم الفرقان ورته وایي هغه جنگ چې یو طرف ته یو موټی بے سر و سامان نا تجربه کار بے اسلحې 313 مسلمانان بل طرف ته د خپل وخت سپر طاقتور مسلح او ښه جنگجو خلک د مکې هغه 1000 تعداد کې دي دغه وخت کې حذیفه ابن یمان رضی الله تعالی عنہ صاحب سر رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبی علیه الصلاة والسلام سیکرټري هغه راغله پلار او زوی داړه پلار ابو جهل گرفتار کړه ورته تاسو ځئ دې وخت کې زمونږ جنگ دی وایي موږ تا سره عهد کوو چې جنگ کې به نه شریکېږو نبی علیه الصلاة والسلام ورته ابو جهل ورسره معاهده وکړه چې زمونږ مقابله جنگ کې به تاسو د بدر د جنگ کې به نه شریکېږئ چې راغله نبی علیه الصلاة والسلام ته کارګزاري واوروله نو سره له دې نه چې معاهده داسې وه چې یو طرف ته مسلمان بل ته کافر
معاهده داسې وه چې زیر خنجر د تورې د لاندې معاهده کړې وه په زور باندې. نو اوس که موږ وی موږ د مولیان خلک اباحیه یو، هر شي له کوشش کوو چې دا مباح شي، خاص کر ځان دپاره. طالب ته سنت نه کوي، سنت دي که فرض خو نه دي. جمع مونځ نه کوي، ځان له به جمع وکړو که هسې هم کېږي. نو که مونږ وی نو مونږ به هغې له چې دا خو د کافر سره معاهده ده، د دې څه حیثیت دی؟ ابو جهل ته ګوره، ستاسو سره معاهدو ته ګوره، او دا خو زیر خنجر معاهده ده، دا خو اکراه شوې ده پتا. نبی علیه الصلاة والسلام نه، چونکې تاسو عهد کړی دی نو اوس به تاسو موږ سره جنگ له نه ځئ، اگر که تاسو زموږ ډېر ضرورت دی. معاویه رضی الله تعالی عنه د روم سره معاهده وه، د روم سره معاهده وه چې کله معاهدې ختمېدو کې میثاق کې جنگ بندۍ کې لږې ورځې پاتې شوې، نو فوجونه روان کړل او بالکل سرحداتو ته ورسول، او چې په کم تاریخ باندې معاهده ختمه شوه رومیانو ته پتم نه وه، او دوی جنگ شروع کو او مخې ته څوک فوج نه و، صرف آبادي وه. نو فتوحات یې وکړه په کیلومیټر باندې. دې کې چې ګوري یو صحابي راغی، عمرو بن عباسه رضی الله تعالی عنه، سپینګیری صحابي دی، آوازونه کوي الله اکبر وفاء لا غدر، الله اکبر وفاء لا غدر. وی ولی مسله څه ده، څه پیښه ده؟ وی ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي چې د چا د یو کافر سره معاهده یي نو هغې پورې به حرکت نه کوي څومره څو چې هغه معاهده ختمه شوي نه وي. تا د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان نه خلاف وکړو، ځکه چې معاهده هغه د ختمېدو نه مخکې تا خپلو فوجانو له حرکت ورکړو. معاویه رضی الله تعالی عنه کان وقافا، صحابو عامم د عادتو چې د قرآن آیات به دې ورته ووینو مخکې نه تله پکې، بیا زمونږ په شان توجیحات یې نه کول. هغه توجیحات نه هم کوم چې موږ په مشکل آیاتونو کې کوو، مقصد دا چې د آیات د تروړ مروړ یې پکې نه کوو. هغه مفتوحه علاقې پرېښودې، هغه واپس حواله کړې او واپس خپل فوجونه راورسول، خپل ځای ته راوسته، خپل سرحد ته بیا، او بیا کافرو له اطلاع ورکړه چې راشته موږ نه غلطي شوې وه، اوس معاهده ختمه ده، ځان تیار کړئ. خو هغوی د ځان تیارولو په ځای باندې هغه په خپل مسلمانان شو چې اسلام داسې تحفظ د حقوقو کوي، خپله یو معاهده داسې پالي. د دې د وجې نه دا ډېر ګډ مثالونه دي دې ته د اسلام، چې اسلام د انساني حقوقو څنګه تحفظ. وخت ختم دی زما، ناظم صاحب هم ورو نزدیکي یو کرسۍ پار کړه. بس په دغه باندې زه خپل خبره ختموم، او آخر کې دا یو پیغام تاسو ته در کوم چې د تنظیم په باره کې پیوسته ره شجر سے، پیوسته ره شجر سے امید بهر رک، چې تنظیم کې په شاخونو پک ډنډیانو پسې مه ګرځئ. انشاءالله دغه زموږ تنظیم دی، دغه زموږ قائد دی، دغه زموږ مرکز دی، او انشاءالله تر مرګه پورې به په دې باندې قایم او دایم یو. صحیح ده که صحیح نه ده؟ جزاکم الله خیر.